د هر چا خپل تکي کلام وای زما تکي کلام څه شی دی څوک په بیان کې کنه کنه ډیر ډیر وای کنه څوک چې دی وای څوک چې کم دی وای څوک جوهه وای د چا تکي کلام اوري توجه او د چا تکي کلامي غوږ دی دا مشران سپینګیر څومره موجود دی مولانا بجلیګر صاحب رحمت الله علیه اوریدلم دی ولیدلم دی مولانا بجلیګر صاحب رحمت الله علیه به بیان کو چې مولانا بجلیګر صاحب یو څو جملې وي نبي ابو داغه تکي کلام داو عزیزانو دا مولانا بجلیګر صاحب تکي کلام عزیزانو او شهید اسلام شیخ الاسلام علامہ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ داغت کے کلام بداو زناوا صدار چخپل تکے کلامی شیخ قاضی حمداللہ جان سے قاضی حمیداللہ جان سے چار صدیو پا گجروالا کی مدرسہ امینیم پاتش مفکر اسلام مفتی محمود صاحب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سے قافری سرخیل عالم دین وہ امینیم پاتشی پا پنجاب کی دا قاضی صاحب تک کلام سپیرو طالبان اسٹوڈنٹان تے پا درس کے اے سپیرو توجہ نا قاضی صاحب پا درس کے سپیرو نماتا دا پنجابی و طالب ہوئی قاضی سے بار بار فرماتے ہیں سپیرو تو یہ سپیرو کیا ہوتا اس پنجابی دا سپیرو نسا خبر تو سپیرو کیا ہوتا ہے مائے قاضی سے فرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیرو نظار چخپل تکیہ کلامی اوائے زمان تکیہ کلام سے شیدے زمان نوشیرہ کی یو تبلیغ والا امیر صاحب دی داغت تکیہ کلام دی چو سمرا بیان کئی کہ 6 نمبری بیانی ابا پکی ہوئی اب بیان دا سی کئی اغوی او غلط نہ کئی دار چخپل تکیہ کلام دی اغوی کامیابی اللہ تعالیٰ پا دین کے خدا اللہ برازی کو گشت بکو تعلیم بکو شب جمعہ شب اتوار لبزو زورتیم امیر سے پدی باندے خلقم چارج کے اوزانم چارج کے ندار چخپل تکیہ کلامی اوہ زمان تکیہ کلام سے شہدے ایو سڑی با بیان کے چکم دے دیر وی نچالے دڑک زمان توجہ شکر دیر لدڑ کردے ابازو کے باقاعدہ خارخ لگولی زورتیم زان لبرنال واخلے چارتا زیاد نشا توجہ نچاوتے بیان تقریر کوا خدا چکم دی پاکی مو آیا اغواتوی کسوک میں سر دتنی غس کی چکم دی کسوک میں سر دتنی غس کی چکم دی وہ بنر ما دا چکم دی